نن څنګه سوچ کوي؟ لکه زه دا سوچ کوم چې لکه جبار له به زه ګاډی بوزم. اوس دا سوچ کوم چې زه تور رنګي ګاډی والم او که سپین رنګي که نه. که تور ګاډی مې واغوستو نو ښایسته ریډ او وایټ بیندو درې فلاور منټه ناکام وکړه، بیندو اوس ګس کال دې نه راو او کنه خو نو جبار هغه په دلاغه سیرې میرې نه تړم زه په دلاغه غوري یو فلاور لګوما. فلاور نه هغه ګلان نه ګلابونه چې ګلابونه اسم چورو نه ست ته ګلابونه ختم راشي یقم پوره ده مړی. او سر په دل لیکم بس دا سه جیب می دل پګاړي غټ دا سه جیب می دل جوړ کړي دا سه خو مزیدار کلر والا سپارکینګ کینډل دی کتلې دی کنه کلر چې کوي هغه می هغه می ګاډي کې خېسته لګولي او بس دا روډ می دل دا دوه نه ډکړي وي هله پوچي چې څوک راغلي دی یار دا دې سره واستي دي زمون کورم بیغه ماشه مین روډ نه دی کوم چې مین د بحرین کالام روډ دی هغه ته جسی نږدې دی مطلب چې څنګه د روډ نه سیټ ټکې په یو میاشت کې دیګا کور ته د ګاډې نه نوځي کنه جان جان ویلکم د کور دروازې ته رسی ماړه دروازه باندې څه کوم ام کور ته ګاډې نه نوځي چې بیا ګاډې دننه کو کنه نه دننه نه نوځي نه دا بس کوم نو خو بس خالص مطلب ګیټ مخې ته ودرېږي کنه جبار دا سینې چې سحر را پاسم او نمې په ګاډي کې ټیرو نه یو پسې بانټي لا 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 ته دا خبرې فری دی نه دا هغه ته خپل پارکینګ دی ازم خپل ځای دی دی پروګرام وړ غیا نه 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 یو ځای کې انسان مېل مې نه ته دا قدر کې دا هغه زم سوال د پارکینګ ځینې مې سیستم کلیر دی وې ما دی و تختي خو زما ګاډي لري سو ګوتې نه وړي په خپل ګاډي لري خفه کېږم چې څه هم شي مړې موږ تابعدار یو نه او یو خدا ته چې کېږم نه ځکه چې زموږ په ایریا کې زموږ سره ناشنا چا سک دغه نشته اجره خو بهی ده چا اجره خو بهی کنه هر څه شته دی جنې بس چې ګاډ زما ګاډې سیف ولاړې کنه زه د خیر د پاروړ د زه شپه وکم خو چې زما ګاډې د چت د لاندې ولاړې د چت د لاندې وي مکمل تور پر ګودان کې بدن نه غټه جرنده بدل راوالي هغه بوته وي زه د کار ډیره غټه زه په خپل ګاډې ډیره خفه کېږم ګوره غټه جرنده بدل راوالو هغه به ګاډي ته ووي ولې زم ولې ما په ګاډي کې صدقه لګولې دې سو هغه دغه ولې لا شو لا ګاډي خو نه جي جرنده وته څه دکنه ولې مطلب دودان کې بدل بند کو مانا نه بس زم لګا دې مرګر سره جام ما کړه بابوجي ولا ګاډي را لې جوړ کړو ګاډي بابوجی چې کونډول له سبا نم راځي خپل مرګري ځان سره څوک راوړي راځي ګپ شپ لګاو ښا مانا نه دی هغه دې مینو زه تا ته د سینما کنا مینو زه تا ته د سینما کنا چې ګاړه مطلب ګیراج نه دی ګودام کې بدل ګاړه دن نه ودر او ګودان ته ټاله وو او ګاړه باندې بند کې چابي به تاسو جیب توا چې مده بش بس سمه پخا مې ته جبار د چت تلاند دی وراشي کنه دا ګودامونه کې خلک لا ګاړي ودرې د کارونو ته چې رنده وي خا بس بیا ټیک ته جوار بس واده کې بل سره ډولکی مولکی وی پکور کې بدن نه ستا سو ډولکی مولکی پروګرام کوي کنه وا مړ یال ته شادیال کې سیستم برابر کو کنه شادیال نږدې دی بس جوار چې ګوره ما پکې هیر نه کې ګوره زبا درځم ما پکې ولې راو چې تا خو د وس نه وی دي وی نه به زما حق تا ته کومه باقي مرګ او د ژوند او د دې سپتنه نه دي جوار چې چې زه درشم او په دې خپل مبارک ګاډي کې ستانه و راولم وای په دې خلکو به څنګه بلیږي دا خو بیا بس تا ته ماسې یو ویډیو ته خپل لیډی نه وکړ یو زوا کم نه بس بیا به دا ټیک ټاک افاریو ټیم کې تماس تای جواره د خواخي کور ته د ګاډي نه نه وزي کنه بس زه وته نږدې دي نو نه به څنګه رو به سولکه د ګیټ نه به څنګه راخې جو نه خو ستا کار دا څنګه طریقه برابرواله نو سه خواند کوله سه که زه په غی کو ما سوچ غاړی لوي را ولم هغه نه کنه ها مطلب می دا ده کنه چې هغه د چیم کی دی شي چې مطلب په ډوله کې کی نه هغه بیا په بل غاړی کې کی نه کنه لکه زه کې به پیاده را غوښمن کړم په خو خستر نه دی هله کده خوخه کور دی په کوسو کوسو کې دن نه نه دومره لري نه ده مطلب پیاده د سیټ په 3 منټ لار ده وای جبارا بزه با گاڑی کی کی نام وته ورشه خزه دل اسنی ولی را ولا گاڑی نه پوی شو جدا قصه بو برانو چستان کی دا او کنه خا بس مشران بد سره لاړ شي زخ خپل گاڑی کی خی مخا بالکل سیده چې څنګه ستا خو خوا قصه وکړه ته به مو ته طریقه برابر یم به کار ته بس ټیک ته او کنه تاسو ته کې دل په بټول خلق راځي ما چې یو